خپل وطن ګل وطن او خبره ده چې د امارت اسلامي د مشرانو ډیره مننه چې زما سره تماس ونیو او زما ډیره هیله وه چې راشم خپل وطن ته. زه د جګړې مخالف یم، په ټول نظامونو کې مې کار کړی دی، عربي ښوونځی، عربي پوهنتون، لوړ تحصیلات لرم او د وطن نه بیرون نه یم لاړم، دا وطن کې وم. اوس چې امارت اسلامي راغلی دی خوشبختانه زه ډېر خوشحاله یم د دوی په نظام باندې. زه د جګړې ضد یم، اوس هم که څوک جګړې ته لمن وهي زما هیله نه ده چې څوک جګړه وکړي. زما هیله دا ده چې دا اوس د هیواد کې سوله تامین شي، سوله راشي، زموږ افغانان سره متحد شي، یو شي. هغه څوک چې مرور دي یا بیرون وتلي دي ټول راشي هیواد ته په یو اتفاق په یو اتحاد باندې خپل وطن آباد کړي. دا وطن ډېر ځورېدلی دی. د امارت اسلامي د مشرانو زما هیله دا ده چې د ټولو وطندارانو لپاره خپله لمن خلاصه کړي، خپله غاړه خلاصه کړي، خپله غېږه خلاصه کړي، ټول په غېږ کې ونیسي تر څو چې دا وطن کې ټول حق لري او دا وطن په ټولو حق لري. نو زما هیله دا ده چې دا وطن ټول افغانانو دی، ټول افغانان په ګډه دا وطن آباد کړي. نو زه هم د دې په خاطر باندې راغلم که زما مشورو ته ضرورت وي، که زما کار ته ضرورت وي، که زما انرژي ته ضرورت وي، زه آماده یم چې په هره برخه کې مشورې ورکړم. نه کوم معاش غواړم، نه کوم پیسې غواړم، نه کوم وظیفه غواړم. تنها که زما مشورو ته د یو سپین ږیري په صفت باندې ضرورت وي، زه آماده یم چې په هره سطحه کې خپلې مشورې، خپلې تجربې د حضرت اسلامي د مشرانو سره، د دوستانو سره که چیرې اړتیا وي، که چیرې ضرورت وي ورسره شریک کړم. زه د دوی نه بیا مننه کوم، کور یې ودان چې دا نن راغلي دي زما پذیرایي وکړه او زه یې دعوت کړم. زما ډېره هیله وه چې اوله ورځ راشم، خو زه تاسو ته معلومه وه چې زه لږ ناروغه وم، مریض وم، عملیات مې درلود. هغه عملیات مې چې وکړ روابط مې ونیول، دغه دی اوس په خیر سره راغلم. ټول راشي په ګډه باندې دا وطن آباد کړي، دا وطن په ټولو باندې حق لري. زه خو په خپله آماده یم، دا یا کور دی یا ګور دی، دغه مې وطن دی، دا مې کور هم دی، دا مې کور هم دی. که ژوند هم کوم دلته کوم، که مړ کېږم هم دلته کوم، او که مې هر شی لاسه کېږي هغه خپل وطن ته کوم. نو نور نه مې هم هیله همدا ده.